बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बे ज़मूंगा टॉपिक की मेटल डिटेक्टर अहम दे द एग्जाम पे हवाले सर पे शॉर्ट नोट की राजी मेटल डिटेक्टर लॉन्ग क्वेश्चन द दे टॉपिक का ज़लक बैकग्राउंड ताउस तो हुए मनो ताउस बख्याल कड़े पकम ज़िक्र चीज़ फंक्शन वगैरह या ताउस यो इदारे तन नौज़ई नो अलते के अक्सर दागी पा गेट पानी यो कस वलाडी द सिक्योरिटी पर्पस द पारा او داغه سره په د لاس کې د یو object چې څوک نه نوځي داغه په د بوډي د سیم موف کوي او کچرته د دې کس سره سم میټل object چاکو تماچا ایټسټرا نو پاغي आवाज کوي نن زموږ هغه ټاپک دی چې ودی کې د نسی چل شوی دی چې د کچا سره میټلی دی ډیټیکشن کې چې د سره یو میټل object شتا چاکو تماچا وغیرہ یا اکثر تاسو یو ځای ته ننوځئ داسې یو دروازه شانتې لګېدلې دي تاسو چې په هغې څنګه ان کېږئ د ان کېدو سره که چا سره صحیح نه په یو اواز شان سټارټ کړي نو هغو ته پته ولګي چې دې کس سره څه میټل object شته ما تاسو ته وایي چاکو تماچا وغیره نو نن به موږ په ډیټیل دا ایکسپلین کوو چې په دې کې څه دي چې هغه په دې باندې اواز کوي او ما ته وایي چې د دې کس سره څه میټل object شته مطلب د سره څه object څه چې هغه د میټل نه جوړ دی زه به کوشش کوم چې تاسو په کتاب کې دا ټاپک په جمع دی خو زه دا ټاپک وایز وکم په ډیټیل باندې ځان پوه کوي ابدای metal detector که زه ډیفینیشن وکم what is metal detector the metal detectors are the electrical instruments په دې کې بس electrical instrument یوز کیږي especially inductor او capacitor which are used for detecting metals the څه دپاره for security purposes دا و د definition شو next explanation ته ځو دا څنګه کار کوي تاسو ته دي ما تاسو ته په previous lecture کې چې مخکې یو ټاپک شو یو خو RLC series circuit بیا resonance او تاسو ته ما parallel کړو ما تاسو ته parallel کړو او تاسو ته ما تاسو په metal detector کې یوز کیږي د زموږ په KPK بورډ کې نشته خو د فیډرل بورډ کې شته چې یاد ساتئ کله چې دا انډکټر او کیپیسټر یو بل ته په پیرل کې موږ ولګي دلته اوس لګوئ دی انډکټر او کیپیسټر موږ یو پیر چارج کو دلته انرژي ورکو نو دا اکراس الیکټریک فیلډ دی او دا اکراس میګنیټیک فیلډ دی تاسو پته ده کیپیسټر تعلق د الیکټریک فیلډ سره دی او د انډکټر تعلق د میګنیټیک فیلډ سره دی نو ما تاسو ته ویلو چې دوی بیا چونکې انرژي خو دوی نه لاس کوي دغه انرژي لاس ډیوایسز نه دي خو چې موږ وله که نه انرژي ورکړو که نه نو څه چل کېږي که دا الیکټریک فیلډ او دا میګنیټیک فیلډ نو کله چې دا کیپیسټر ډسچارج کېږي بیا خپله انرژي ریلیز کوي نو دلته سټرانګ میګنیټیک فیلډ کریټ کېږي او چې کله هغه میګنیټیک فیلډ بیا کمزوری کېږي نو واپس دغه الیکټریک فیلډ سپلای کېږي دې ته موږ داسې وایو د دوی په منځ کې انرژي اوسیلیټ کېږي انرژي د الیکټریک فیلډ نه میګنیټیک فیلډ ته او د میګنیټیک فیلډ نه الیکټریک فیلډ ته د چا په شانتي ما سپرینګ سیستم تاسو ته ما په فرست ایئر کې اوسیلیشن کړو میکینیکل اوسیلیټر سپرینګ یو پیر ته ایکسپینډ کا نو بیا ته پرې نو د ایکسټریم نه بس ته راځي مین ته نو پوتنشل به کنورټ کیږي کاینیټیک ته په مین پوزیشن به ټوټل کاینیټیک کی د چې کله بیا ایکسټریم ته ځي نو کاینیټیک بس ته کنورټ کیږي پوتنشل ته نو ټوټل انرژي ریمین کانسټنټ هغه ته څه نوم وایي میکینیکل اوسیلیټر نو دته به وایي الیکټریکل اوسیلیټر دله چې ما په اوله کې د دې اډیشنل سرکټ نه کومه انرژي ورکړه هغه انرژي یا د یو پیر چارج کو بس دا انرژي به د مینس کې اوسیلیټ کیږي was per second څومره چارجینګ ډسچارجینګ کوي دیٹ از کالډ فریکوینسي دیٹ از کالډ څنګه چې باغ سپرینګ سو پیری اوسیلیټ کیدو خپل اوسیلیشن یې پوره کول نمبر اف اوسیلیشن پر سیکنډ از کالډ فریکوینسي خبرې ته وکړئ دی ایکسپلینیشن ته ځو تاسو به راواله پیرالل کیپیسټر او انډکټر سرکټ ایز شون دا دی انډکټر او کیپیسټر بل طرف ته هم انډکټر او کیپیسټر مطلب یو وکوم
which acts like د شابه شان به کار کوي mass spring system. که تاسو نه هیري نو mass spring system دي سو مونږ په دغه به total energy remain constant oscillation چې start شي نو بیا به چل کېدو kinetic energy converted to potential from mean to extreme چې وته او potential energy is converted to kinetic کله چې به د extreme نه mean ته راتلو spring او تاسو ته نو وی دی was LC parallel circuit چې دی نو د پدې کې انرژي اوس دتم انرژي اوسیلیټر وایي کوم انرژي اوسیلیټ کیږي د چا په مینس کې د انډکټر او د کیپیسټر څنګه کیږي کله چې دا خبري ورته ډیر په ډیټیل نه په بوک کې اوس کانسپټ ځان پوه کوي چې کله کیپیسټر څه کیږي چارج کیږي نو انډکټر به څه کیږي په دې مطلب د دغه میګنیټک فیلډ بلګي او چارجونه به موف کوي چې د کیپیسټر چارج کی دې مطلب بدای and vice versa زما د vice versa مطلب دا دی بیا چې کیپیسټر څه کیږي ډیسچارج کیږي نو د میګنیټک فیلډ کریټ کوي دلته نو دې ته موږ وایو کیپیسټر چارج نو انډکټر ډیسچارج وایس ورسا انډکټر چارج نو کیپیسټر ډیسچارج ټوټل انرژي ریمین کانسټنټ وس دا کار څنګه کوي دې ته زو وکې دی دغه سرکټ جوړ څنګه نو ګورئ کنسټرکشن it consists of two oscillating circuit یو نه پدې کې به دوه oscillating circuit two oscillating circuit او oscillating circuit به electrical oscillator inductor capacitor سر څنګه یو طرف ته هم inductor capacitor لګیدلې بل طرف ته هم inductor capacitor لګیدلې دوه په هر لحاظ سیمي د دو inductance د دو capacitance د دوه طرفونو بالکل سیمي د اډیشنل سرکټ مطلب په دې کې سیوای څه خبرې هم نه خو الګ د های لیول دی نو څه به دي سوای چې دا اډیشنل سرکټ لګیدل دی چې د تا انرژي سپلای کی تر په د ټایمینګ به دي سی ویم چې دې سرکټ لا انرژي دی ورکې دا اډیشنل سرکټ دغه لپاره لګیدل دی د څه د سره بم لګیدل چې د ته به دا انرژي سپلای کی یاد ساتئ دا انډکټر او دا کیپیسټر په هر لحاظ سیم دي دا دواړه هم سیم دي نو کته د دوه مینس کې چارجینګ ډیسچارجینګ کیږي د دوه مینس کې چارجینګ ډیسچارجینګ کیږي څنګه چې په ماس سپرینګ سیستم کې د فریکوئنسي فارمولا 1/2 پای k/m انډر روټ نو که دواړو سپرینګانو ته به سیم ماس اټیچو نیچر به سیم او د دواړو فریکوئنسیانې به سیم وي نو اس مسله وبکې نو سیم از هیر کله د فریکوئنسي ته وای اف ا د فریکوئنسي ته وای اف بی نو په لاول کې د دو چارجینګ ډیسچارجینګ په سیم فریکوئنسي نو په اول کې به اف ا د اف بی برابر وي وس خبرې توکې دي it consists of two oscillating circuits having additional circuits as shown وس دې په کوم اصول بکار کوي هغه توکې دي نو دې ته ولي کوي پرنسپل اف میټل ډیټیکټر ماته بسنګ پته لګی چې دې کسر یو میټل آبجیکټ دی نو وکې دی it works on the principle of beats was beats کا تاسو له هیری زبې لګ رایت کم د فرست ایئر مطابق beats دو سورسز بو دا و په فریکوئنسیانو کې معمولی شان ډیفرنس راغی لکه ما چینج ومغه راغی نو بیا به هغه په ریزلټ کې چې کم او دیو بم आवाज پیدا کو بل بم आवाज پیدا کو ځکه اوسیلیټینګ سیستم اف فریکوئنسي به و او چې دا غو فریکوئنسیانو کې بلک شان فرق کو نو موږ کله کنسترکټیو او کله ډیسټرکټیو یو کله به आवाज روش او کله به आवाज تیز شو خو شرط سره په فریکوئنسیانو کې به ډیفرنس راځي او چې دغه ډیفرنس پر راغی نو دې ته به بیټ فریکوئنسي وي او په یو سکند کې به څومره پیری کې دوه ته به بیټ فریکوئنسي وي په ریزلټ کې دا ساوند کریټ کیدو دا ډیفرنس ان فریکوئنسي د وجینا دلته به عقل لوجیک وسمن کو اب څنګه کوي هغه ته وکړي دی بیټ څنګه پیدا کیږي چې هغه نه موږ ته आवाज جوړیږي نو وکړي دی ډیټیکشن اف میټل two oscillator circuit یو A او B having same oscillating frequency initially are used in operation as shown اوس په مسله جوړیږي when اوس when ته وکړي دی یو دا دی اوس وکړي دی د کس چې د سینیواله یې او ستا په دې باډي سرچ کوي یو د لاس سره دا سرکټ لګېدلی دا یو دا سرکټ هغه دې خوا سوري موري شي دې خوا لګېدلی په دغه ځای کې نو دې چې په دې ستا په دې باډي موف کوي هغه دا سرکټ دی دې ته سرچ وایي نو دوه اسیلیټینګ سرکټ شو دې ته سرچینګ وایي هغه سرچینګ اسیلیټ چې دی ګوري چې دا بسې چل کېږي
وس دوه سرکټي دي نو یو خو دی خو یو ستا په دې بوډي موف کیږي دی ګوري هغه دا یو شو نو اوس وکې دی when oscillator A دا یو چې هغې ته څه ووایې search coil is brought near the metal to be detected was وکې دی metal نشل وشي let suppose د یو کس سره دلته کې یو میټل object دی چاقو دی تماچه د هر څه ده وکې دی اوس چې هغه دته څنګه نږدې راغی دی به د ده انډکټنس ډیکریز کي اوس ولې به ډیکریز کي دا یو میټل object ته راغی ای ډي کرنټ به پیدا شي د ای ډي کرنټ مطابق هغه به هغه میګنیټیزم کریټ کوي چې هغه به د دغه میګنیټیزم اپوز کوي نو څه چل به وشي په ریزلټ کې به د دغه میګنیټیزم کم کړي د سیلف انډکټنس به کم کړي نو لږ وخت کې دی تاسو به بله یو فارموله ویلې وه چې کله ال سی لګېدلی او ریزوننس فریکوینسي څه فارموله وه 1 over 2 pi l over c under the نو چې دته څنګه میټل object رانږدې شو او د انډکټنس کم شو نو دې ته وګورئ چې د انډکټنس کم شو نه چلو شو فریکوینسي سیوا شوه او د خوا زړه فریکوینسي ده په دواړو فریکوینسیانو کې معمولی شان ډیفرنس راغی او چې ډیفرنس راغی بیټس په پیدا کی او الته بوته امپلیفایر لګولای او به بوته اخوا دغه لګولای دا متساوي یاره الارم او سپیکر بوته هم لګیدل او تعالی خو غټ کی مطلب چې ودیږي کې سم مسله وشوه نو د خبرې ته وکې دی څه چلو شو when oscillator A search coil is brought near the metal to be detected as a result that the self inductance decrease due to which the self inductance decrease no frequency of oscillator A increase according to this formula result ki chal show result creating so a difference in frequency of the two oscillators as a result phenomena of beats take place and a loud sound is heard with the help of sonic alarm sound alarm chota hoy our metal is detected or at the end sabotoliku uses pase ki use kigi security checks and also can be used to locate buried metal objects this in ki deshi cha pe use ki some metal object khakh kadi di da dusra disi aga disi shape او ګرځي په کم ځای کې چې دی راځي دی به اواز کوي نو بالکل په دې هغه معلومولی شي نو ټاپک داسې شو د میټل ډیټیکټر ډیفینیشن شو په ایکسپلینیشن کې به د دوی د سپرینګ سیستم سره کمپیریزن وکړئ او د دواړو یو ته به ووایي میکینیکل اوسیلیټر سپرینګ سیستم بل ته به وایي الیکټریکل اوسیلیټر نو الیکټریکل اوسیلیټر څوک شو کیپیسټر انډکټر کنیکټډ ان پیرالل ایکټ لایک الیکټریکل اوسیلیټر بیا مخکې موږ څه ووي کنسټرکشن به صحیح په دې کې به دوه اوسیلیټینګ سرکټي په کوم اصولو باندې کار کوي په بیټس اصولو باندې بیټس ولې کله پیدا کیږي چې کله میټل object دته نږدې راغی د سیلف انډکټنس به کم شي نو د فریکوینسي خو زړه ده د چارجینګ ډسټنس دغه بدله شوه سیوا شوه په دې دواړو کې ډیفرنس ان فریکوینسي راشي د هغې نه به بیټ فریکوینسي پیدا شي هغې ته به امپلیفایر لګېدلی هغې ته به سپیکر لګېدلی دی به اواز کوي موږ د دوه مقصد دپاره یوز کوو په سیکیورټي پرپز دپاره هم یوز کولی شئ البته په یو ځای کې بریډ میټل objects دي د هغې د معلومولو لپاره هم موږ دی یوز کولی شو